سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ جرګې حوالې سره یو اهم اپډیټ درسره شیر کوم. پښتون قومي جرګه چې کوم هغه بیګاره وتی و کو 8 نفر چنار طرف ته بیا غوی نو وختي ټیم پر چنار کورمې ته رسیدلی وو او کورمې کې چې کوم دی مندوریو کې ډاکټر عبدالقادر دی که څه هغه کور کې رهایش پذیر و او هلته شپه کړې وه. بیا سبې ټیم دا جرګه چې کوم دی هغوی راوتله مندوریو نه علیزیو طرف ته. هلته د اپر کورم کوم مشران دی هغوی هم ورته موجود وو استقبال دپاره چې هغوی ښه استقبال وشي. خو هغه ځینه یو اپډیټ داسې راغو جرګه کوم ځای دی هغوی دا ویل چې اف سی کمانډیټ د انډیایي چې مخکې مات شوی دغه روډ کې 2 کیلومتره کوم روډ دی هغې تاسو ته خطره دی. او بل طرف ته یو ذرایع داسې یی چې نه کوم بګن مله خلک دي هغوی دا جرګې هم مخکې نه پرېږدوله چې تاسې په بله کومه لاره د تور څټ په اخ لوړ شوی. بیا دوی په تور څټ باندې حمد رب شروع کړی و. بیا هلته د څه کسان راوتي وو هغوی ورته ویلي وو چې نه دا لاره تاسو ته خطرناکه دی په دې تاسې مات شوئ. تور راوړی چې کوم دی په هغه لاړ شوی. بیا جرګې والا سره رابطه مونږ کوله رابطه کنټیکټ ورسره نه کېدلو خو د اوس نیمه ګنټه مخکې ما د پښتون قومي جرګې کوم غړی دی رضا لاله هغه سره مو خبرې وشوې. هغه ویله مونږ سدې ته رسېدلي یو سدې کې موجود یو او دلته کوم ممیدین دی هغوی سره مونږ گفت و شنید شروع دی دوی سره به مو خبرې کوو. مو ته بګن نیا مشران ملو شوي دي هغه هم موجود دي. نن به مو د دوی خبرې وورو دوی سره به ځان پیوو. کیدای شي سبا ورځې هم مو نه سدې کې وخت هغه نه بعد به بیا مو پرشنار ته ځو. نو جرګې دا اپډیټ و جرګه واپس نه ده شوي رسېدلې دی سدې کې موجوده دی نن شپه به یې همدلته وي هغه نه بعد به بیا پرشنار ته راځي واپس جرګه نه ده شوي. نو دا اپډیټ اوس تاسو سره مو شیر کوم.